یاره د جرګې ژوند دی، کاشکې خو زه په خارج کې وای. اوس به مې د وخته واده کړی وای، دلته نه په دې ملک کې ناست یم، کار مې پر مخ نه ځي. وایم چې زه په خارج کې اوس به زما غټ دکان وای، غټ کاروبار به مې وای. چاره یې کوم، چاره یې کوم، وزمه د دې ملک که په کاچاک وتلی سم، که په پیسو وتلی سم، هر رقم چې کېږي وزم د دې ملک. دا ژوند دی. سلام علیکم. وعلیکم السلام. چیرې وې؟ دا دونه عمر مسلمان ورک وې؟ زه چیرې وم که ته چیرې وې؟ دونه در پسې ګرځېدلې یم، دونه در پسې ګرځېدلې یم. دلته یو چا راته وویل ول ده سلماني راایستلې به. سلماني مې راوایستلې. یعنې پرمختګ چې کړی ډېر ډېر. کښېنه کښېنه، مهرباني مهرباني. اشته ماته دا خو وایه، دا کاروبار خو پیسې غواړي. یعنې دا سلماني و، دا خو سرمایه غواړي. دا تا په څه شي راوایسته؟ پیسې چې د کمه کړلې. څه درته وایم، ستا قربان سمه، موږ خو نه غوا درلودله. از ما کبار سره ولاړ څه خورکۍ غوا بل وشل وشل وشل. دا شجیم بره خرڅولې پر بازارو باندې، پر کورو او دکانو باندې. نو یو ورځ ستا قربان سمه، څه چې سر پله در سر خومه، حکا مې د غوا شجیل وشي، د غوا د معدې ګۍ سر ته راپورته سو. یعنې چې پایله ریه پیدا کړله، د غوا سر پله وسرخېدی، سر چې پله وسرخېدی زما پر اکار اوزاره سو. نو غوا ملا سوله؟ یا غوا شکر دی ژوندی د خدای جنه کوي، حکا مې مړ سو. نو باره ورته یوازې سولم، دا کاروبار ته باره مې غوا خرڅه کړله. نو دغه د سلماني مې راوایستله. چمتو سلماني، اوس خورا پکښې ماهر یم، داسې ورېښتان جوړومه چې تر ډېر ژیرې ژیرې ځایو پورې زما نوم وتلی دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خدای خوجه راوله. څه کوې چې ته مچې اخې؟ خو زه سر کوچنی کوم. سر چې در کوچنی کوم، ژوندی به پاتې شې؟ یا خالي ورېښتان کوچني کوم. په دواړو سترګو، په دواړو سترګو. زه خو نو دلته ځان ته یو کتلاک لرم، دا کتلاک به در ښکاره کړمه چې کوم سټایل کې ورېښتان جوړې. ښه، را ښکاره کړه. په دواړو سترګو راځه، راسه راسه راسه، ورته ګوره ورته ګوره. مقصد که په کور کې مثلا د دغه برېتوسه څوک خار نه درڅه خوري، نه درڅه بیریږي، مېرمنه دې اوازونه در باندې راکاږي، په چپلکو دې ولي، نو د جې دا مطلب دی چې د جې برېتوسه نه بیریږي. زه بیا دلته برېتونه در کوم، دا برېتونه چې بیا ولګه د کوڅې خلک بلا درڅه بیریږي. وینه دا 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 شپ در جوړوم، دا په سل ډالر. یا دا ته څه وایه؟ سل ډالر؟ ګوره، کاروبار نشته، بیا کاره خلک یو بده ورځ، بیا کاره په کور کې ناست یو. پسل ډالر سر سنو لکه دا علاقه، دا علاقه، دا چا ډالر والا به در جوړ کړم؟ چرګې لرئ په کور کې؟ و آفرین، دا چرګه خو چې ماګی واچي، یوې دوری وزغلی بلې دوری وزغلی نه در پاچېږي. دا کټ چې مې در جوړ کړې، دا چرګې هغې واچول دلته کښېر د څوکې نه وینې. چار وخت جاوا ورته اوسي ماته کوي خوره. دا علاقه وا سم افغانۍ سره وشه. ښه ښه، دام نه کوي ازه علاقه. نو افغانۍ کټ خو نو دغه دي در سیمېټ بیکم په 500 افغانۍ کې. اوه، ارا سکشن راس غاډما سر. بیغم اوس، بیغم اوس، بیغم دا ونیس. دا څه کاله ته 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 لار شپ شوف مکتب ته ورواچولم چې بابا دا بچی به مې مکتب ته ځي، ښه بیا آینده جوړه سي. خوای هی هغه خورکۍ څه خبره چې دلته په دې ملک کې د چا آینده جوړه سوې ده؟ نو مې ډېر زحمتونه وکښله. هغه چې به زه مکتب ته ولاړم، نن مه راځه، نن ویلنټاینز ډے ده بابا. هو دا به څه شي؟ هغه ول دا د اشکانو ورځ ده بابا. سي دي اشکانو مک لري خواران. نو څه وکړي؟ لکه ته اوس څه کوې؟ دا اوس ته کم سر جوړې، خو مغزه ډېره خراب کړې. لږ صبر وکړه حاجي صاحب، دلته شخصي بانډار شروع دی. ته خو هم په خدای بالا د 500 افغانو سر جوړې، دلته زه سل ډالره باندې سر جوړوم؟ دونه خبرې نه کوي. سم هلته ګوره شوره مه. نو ستا قربان سمه، دا بله ورځ بیا ولاړم، دا بله ورځ چې ولاړم دا بیا د یخې ورځ وه. ګل نن د یخې ورځ ده، مه راځه. ابا بس سیدی، دا بله ورځ چې بیا ولاړم ستا قربان سمه،
نو د دنیا ژوند چیرېږي وروره که جانه دا بله ورځ چې بیا ولاړمه که مې کتله وروره که جانه ګوره ګوره ته کښېنه سرسموم ته کښېنه ته کښېنه بخښه غواړم بخښه غواړم کښېنه بنډار شې وکړې خیر دی خیر دی کښېنه کښېنه ورته وګوره ده دا یې پنځوس افغانۍ جنجال مکھو دونی جا صاحب خراب سی وجب د کور مرا وځه په کور کې جنگ وکي بار راځي دلته پر مش باندې زده کوي ها تا باندار شروع کړ دی کار کې باندارم کوم کارم کوم نو ستا قربان سم بس په دغه ورځ کې نن دغه ورځ د نن دغه ورځ د نن دغه ورځ په دغه کې وروره که جانه مکتب م خلاص او شی مم نه کیزده اله کدا څونه ډیری خبرې کې دا کارونه لرم زمينه سره جوړ کړو سر دې سبوز سر در سم موز سر در سم څه خبرې ډیری دي اشای چم تو خانه حاجی صاحب چې دی ډېر شوخ دی هم شی مې په در مار کې دا ټار په سینې کې هم قصبا په خوله کې خو دا چوکۍ ټینګ وتړه هم تاوان پېښ نه کې یاره پک جانه داسې کیسه لرې دا خو زه په یوه لاس درته نیسم و نو ستا قربان سم واجرېدله وروره د پنځوس افغانو سر جوړی دلته چې زما صاب را وخوړله اوس به زه مجبور یم زما بادام او پسته به رانیسم څه شکایت اوس خیر حاجي صاحب ته کښېنه نوی دی نوی دا وارې لا کښېنه چې نوی دی نو بېښې نه پرسم حاجي صاحب خیر و خیرات دی خوشکه مه کوه ته ته ستا نه پرېږده په مکتب دپس خان ولې دی په کسب دپس خان ولې دی ځوان خو د ټولنې د ملا تېر دی که ټول ځوانان دغسې کلته نو به دا وطن څنګه پرمختګ وکړي دا ځواني مې ټوله ورځ ځانه سره کښېنولې دي دی به ستاسو څه شي زده کړي ستا اولادونه به ستاسو څه شي زده کړي نکې دې ځان اصلاح کړه بلا ځوان یې کارونه دې نه راځي دا کار مه کوه اشره پک جانه دونی خبرې درته وکړلې ته لا هېڅ شرم نه لرې ورته ولاړې ورته کتلې تو اوس دا خبره ماته کوې دونه دې زده کړې دونه سپکړې د باد تر وړې سپکړې او ته دا خبره پر بار اړه کارونه خو ستا دغسې چې سړی دې بي زده کوي او رفیق جانه چې رښتیا درته وایم دا ورور ښې خبرې وکړلې چې رښتیا سي ملامت یو زه ملامت یم په یو حساب سل پی صد ملامت یې او نو زه باید داسې ونه کړم اول خو ګوره دا کسب هم داسې ادول خراب دی راایستلی دی په کسب جب سخند واری دی نور به نو داسې نه کړو وروره که جانه سم کار به شروع کړو خبره ده دا کوم شروع کوي بیرته د سره زده کوم دا کار د سره صحیح دی بخښه کوه یاره ته به ماته بخښه کوه خیر اوس ماته اجازه ده ولې نه مې راځي تاسو نه بل یو راځي ما هم در سره سپک ابرته نه نکړه کښنه